ټول راغلو قدرمن دوستان ته سلامونه داغه پروگرام دا امان الله د واده په خوشحالی کې په خپل اجمنان داغه پروگرام جوړ کړی دی د ټولو محترم میلمنو دوستان لپاره د دوی ګران دوستان دی عطا الله خان دوزی حکمت خان شمس الدین لونی او داود شاه بارک رحمت آغا نصیب آغا چې ډېر تاونی ورسره کړی دی دې پروګرام جوړوي داود خان او اکبر خان چې د زوم ورونه دي ټول ته مبارکي وایو دغه اول ترانې فرمایش دوی کړی دی ورته وایو بیا به نورې اتړې او نورې غزلې د ځوانانو لپاره وایي دشمن خود مخالفت د پښتان کړی مجور کړی هر گزارې نهری گدڑان د شیر بادونی کپوئے جی شیانو ماوری لواہم یورکی جی دجبر کانی زمش پر سروری مجھے ہم دک برلوی غرون ورمات کرو کامیابی زموش پا بچه دمل گرو پا حیمات با ددوی سخت زلو نور ما فرمایش دیده حجی منان داود خان او اکبر خان امان الله چه خپل زوگ دیده و فرمایش دیده تاولا خان دوزی حکمت خان شمس الدین لونی او داود شاه بارک رحمت آغا نصیب آغا در طول قدر منو فرمایش دیده آغا اول ترانه حجی صاحب محترم فرمایش دیده حجی فیدام فرمایش دیده او دمالگور دیده
ویاړم چې افغان ما غیرت لرو ایمان لرو ګران افغانستان لرو ساتو یاد تن پوینو شکلی ګلستان لرو ګران افغانستان لرو ویاړم چې افغان ما غیرت لرو ایمان لرو ګران افغانستان کلی گلستان درو گرانا افغانستان درو گرانا افغانستان درو ابدالی او میرویس خان لرو گران افغانستان لرو لوړ مو تاریخونه ابدالی او میرویس خان لرو گران افغانستان لرو ویاړم چې افغان ما غیرت لرو ایمان لرو گران افغانستان لرو ساتو یې د تن په وینو شکلی ګلستان افغانستان لرو ګران افغانستان لرو پر دې خاور عاشقان لرو ګران افغانستان لرو دا جنت وطن دې پر دې خاور عاشقان لرو ګران افغانستان لرو ویاړم چې افغان ما غیرت لرو ایمان لرو ګران افغانستان لرو ساتو یې د تن په وینو شکلی رکن نفرت نکوی او بلتا قدر منو سیدا پر
غري زلميان لرو كران افغانستان لرو في غلي ملان ديزمري زمري زلميان لرو كران افغانستان لرو بيالم شي افغاني مغيرت لرو ايمان لرو كران افغانستان لرو ساتو يدا تن فمينو شغلي قلستان لرو افغانستان لرو گران افغانستان لرو قربان قربان سمجھانا لرو گران افغانستان لرو وایش کل بازوان قربان قربان سمجھانا